د کلام دپاره بلنه ورکوم د پام ادبي ټولنې ملګري سید رحمان پروانه صاحب چې هغوی راشي خپل کلام زموږ سره شریک کړي. پروانه صاحب اوازې ملکان ته په دې هودو په دې حلبردارۍ باندې مبارکي ورکوم او راغلو میلمنو ته او کشرانو مشرانو ته ټولو ته السلام علیکم. یو دوه شعر دی شاکر صاحب چې نه پوهېدم په څه باندې قمقلو، نه پوهېدم په څه باندې قمقلو، مینه مې ستا وکړه نو هوښیار شومه. نه پوهېدم په څه باندې قمقلو، مینه مې ستا وکړه نو هوښیار شومه. او تا چې په چل چل سترګې راپورته کړې، زه ستا د بڼو د غشو ښکار شومه. غزل دی مفتي روان صاحب. ستا د نفرت د دیوالونو نه مې یره کېږي، ستا د نفرت د دیوالونو نه مې یره کېږي، د دې بلا بلا شکونو نه مې یره کېږي. ستا د نفرت د دیوالونو نه مې یره کېږي، د دې بلا بلا شکونو نه مې یره کېږي. او څوک چې زما او ستا په منځ کې فاصلې جوړوي، څوک چې زما او ستا په منځ کې فاصلې جوړوي، د داسې خلکو د ذهنونو نه مې یره کېږي. او د محبت په بندې ټول عمر بندي شم خیر دی، د محبت په بندې ټول عمر بندي شم خیر دی، خو د بیلتون د سرو اورونو نه مې یره کېږي. مفتي روان صاحب زه ډېر یریږم هسې نه چېرته راپرېوځي ده، زه ډېر یریږم هسې نه چېرته راپرېوځي ده، د هغه دنګو محلونو نه مې یره کېږي. چاته سر نه ټیټوم هر چا سر نه غوړمه، چاته سر نه ټیټوم هر چاته سر نه غوړمه، خو د اشنا د فریبونو نه مې یره کېږي. او په هر قدم چې نوي نوي بهانې جوړوي، په هر قدم چې نوي نوي بهانې جوړوي، د خپل جانان د دې چلونو نه مې یره کېږي. په دې وطن کې خدای ګوپوزي له راغلی یم، په دې وطن کې خدای ګوپوزي له راغلی یم، امن مې خوښ دی د جنګونو نه مې یره کېږي. په دې وطن کې خدای ګوپوزي له راغلی یم، امن مې خوښ دی د جنګونو نه مې یره کېږي. او پروانه داسې خواله مه راځه بدنامه بشم، پروانه داسې خواله مه راځه بدنامه بشم، د کور محلک د پیغورونو نه مې یره کېږي.